بغیرت العمل کول او شخصي کار پیل کول ویریږي. هغه د نورو نوکری کوي او شپې په خیالونو سبا کوي، ځکه خو پرمختګ نشي کوی. باغیرت باغیرت له ستونزو نه نه تښتي او سختو حالاتو کې مځان نه بیلي. هغه پوهیږي چې باید ژوند سره وجنګیږي، ځکه د تیښتې لار نشته. د همدې لپاره خو ګټونکی دی. نن می د فراغت ورسته، مون خوشاله یو خو پلار می خفه ناسته. نه راته خوشاله ښکاري، زه به تیروتی وم. د فراغت محفل مو خوند وکه او زه ستړی ستومانه بیرته پلار سره می کور په لور روان یم. له فراغت وروسته زه تمرین کوم، میلې کوم او له ملګرو سره چکرې وهم. یوه ورځ مې په یو هوټل کې یوه جلۍ ولیده او زما ډېره زیاته خوښه شوه، ولې هغې جلۍ تر ما پیسه داره سره واده وکه او زه مایوسه شوم. دا چې زه فارغه یم خو بیکاره یم څوک ارزښت نه راکوي. هر ملګری مې ځان ته کار پیدا کوي او وادونه یې وشوه، خو زه یې په منځ کې بیکاره او مجرد یم. نور داسې ژوند نشم کولی، باید ځان ته وظیفه پیدا کړم، خو سمه وظیفه نه پیدا کیږي. نو یو هوټل کې مې شاګردي پیل کړه. دلته مې ملګری راځي او زه د شرم ورته ځان نشم ښودلی. زه د مایوسۍ په اوج کې وم چې راته یو دم یو پیام راغی. زما په پلار د زړه حمله راغلې وه او اوس روغتون کې دی، خو زه یې د عملیات کولو لپاره پیسې نه لرم. پلار مې زما د مفلسۍ له امله ومړ، ځکه مایې سمه تداوي ونه شوه کولی. زه څو ورځې خفه وم، خو زما یو بل بیکاره ملګری مې راسره ځان یو ځای که او مونږ بیا هم یو ښکلې جلۍ ولیده. اما هغې په مونږ خیال ونه که، ځکه په دې ټولنه کې بیکاره او مفلس انسانانو ته هیڅکله احترام نه کیږي. زه د خپلو غمونو د ورکولو لپاره اوس ټوله ورځ موبایل ته ناست فلمونه وینم او ورسره مې سګرټ وهل هم پیل کړي. بلاخره مې یوه ورځ د ځان په څیر یوه جلۍ پیدا کړه. هغه بې سواده ده، عمر یې ډېر دی او خپل ځای کې بدنام هم وه. نو ما او هغې سره واده وکړه. سره له دې چې د واده څو اولې ورځې ښې وې، خو وروسته یې له ستونزو سره بیا مخ شوم او مشکلات بیا پیل شوه، ځکه ما مې د ښځې غوښتنې نه شوې پوره کولی او کوم څه چې هغې غوښتل ما ورته نه شوه اخیسته. نو د همدې عمله مې ښځې ما سره خیانت کول شروع کړه او زما په ځای د یو بل پیسه دار سړي سره پټه اړیکه جوړه کړه. دې کار زما زړه مات که، ځکه د ټولنې او دین ارزښتونو ته څوک قدر نه ورکوي. یوه شیبه ولې نور ملامتوم؟ ولې ما له ځان سم انسان جوړ نه شو کړی؟ ولې ما د خپلې کورنۍ او میرمنې اړتیاوې پوره نه شوې کړی؟ زه ځان وژنم، نور داسې ژوند نشم کوی. سپین ماموریت ته ښه راغلی. د ځان وژلو په ځای د ستونزه وژنه.